لي وانا قاعد اسم نجلي دا خرج من ولدي دي دا شي ما كبر وجلك انا غاتي او مال انا كاست ولا كان انا بي سي لوي دي انا لوي دي ولي نوز دل دارك وموسى تخو ما وجلي وا وا ورا كنا ورا خطول بتا ياد دي خان ورا دد دي ورا خكو كا كا ودي دي دا خلق مي تا نا يرشيل استا كمبيوتر سكار بي كولا لاورا لي وني كا كا تا روسا ياد اك دي كنا اب سي كنوا نو جا او سي زان لا خبر شان سي كلا او كلا ام بد لي كلا تا چه تا لوي مالشته کې نشته نه سر به خو نشته بیخی بیخی خدام یې مړه یا او اې دې دې خدای له غم کول غواړي دې قسم دې لاسه دې جارم دې ګورم دې نه دې چې په په ګورم زما کو سره پیرو وای صحیح ده چې په بلای پروتم ټول خو وایم کنه زالې دې نه خدای له بیا خرانم لا باندې څه کې خلک